بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن غواړم په Adobe Audition کې درته وښیم چې پلی بیک کنټرول غواړم درته وښیم. یعنې پلی بیک کنټرول دغه کوم بټنان چې تاسو دلته وینئ لکه نیکسټ دی، پریویو دی، بیکورډ دی، فارورډ دی، سټاپ دی، د دې بټنانو وظیفې درته ښیم د هر یو د چې څه کار کوي، چې دا په ویو فورم او مولټي ټراک ایډیټر کې دواړو کې یو ډول دی. اوس دلته به زه یو میوزیک کلیپ راخلاص کړم، دا به یې څه دې خواته کړم. نو اوس وګورئ د هر څه نه مخکې څه دی، پلی بټن دی. پلی بټن دی چې ما ته څه کوي، یو کلیپ پلی کوي چې شارټکټ یې څه دی، سپیس دی. که چېرې زه کوم بل ځای ولاړ یم سپیس ووهم نو هم به ما ته څه وکړي، راته پلی به کړي. چې د هغه نه وروسته بیا څه دی، پاز بټن دی چې پر کوم ځای دغه پلی هیډ ویني، دغه سره لیکه چې دا په سر کې دا رنګ چې شین دی، دې ته پلی هیډ وایي. دغه پلی هیډ چې پر کوم ځای ولاړ وي یا کوم ځای ته راسي، پر هغه ځای کې وغواړي چې ودروي، نو هغه د پاز په واسطه سره که چې بیرته بیا ووایي نو بیرته به د هماغه ځای څخه شروع شي. که چېرې بیا غواړي نو بیرته پر هغه ځای ودرېږي. وګورئ چې دلته دغه د امپلیتیود والیا بیا هم څه شوي، پر همدغه ځای درته ولاړ وي، هغه هم درته ښیي چې پر کوم ځای ولاړ ده. که چېرې بیا دلته راسي وګورئ دلته بیا سټاپ بټن دی چې سپیس دی وایي، نو بیرته به څه شي، بلکل به سټاپ سي، یعنې ټوله هغه لیولز بیا هم ختم سي. بیرته بیا چې شروع وسي یا پاوز دی وګورئ لپاره درو. او دغه څخه وروسته بیا لرو چې دی فاست فارورډ دی. ګوره که په کت ونیسم نو دی به ګوره دومره تیز مخته روان سي، که چېرې وغواړم نو بیرته به داسې شاته هم تللی سي. دغه څخه وروسته بیا چې دی موو پلی هیډ ټو د پریویس، یعنې کولی سو له دې لارې څخه دغه پلی هیډ د میوزیک یا د کلیپ سر ته یوسو یا د دې په واسطه بیرته د یو مارکر ته یوسو. لږ ګورئ ته چې ما څو مارکره لګول دي، یا د یو مارکر څخه بل مارکر ته واړو یا بیخي د یو مارکر څخه واړو د یو میوزیک فایل ته یوسو، یا بیرته څه وکړو د یو مارکر څخه بل ته او بیا بالاخره بیرته سر ته. دا چې مارکر بیا څه دی هغه په راتلونکي درسونو کې ووایو. او دغه پسې ورلرو چې دی ریکارډ بټن دی. نو څه به وکړو د دې په وهلو سره به چې ما ته سمدستي به اوس دلته ریکارډینګ شروع سي په همدې ویډیو دغه په دې اډیو کلیپ کې. خو زه نه غواړم چې په دې کې راسي، ولې ځکه چې دا اډیو کلیپ به خراب کړي بیا سره. او دغه څه وروسته بیا لوپ دی، لوپ پلی بیک شارټکټ یې کنټرول ال دی. دا بیا داسې کار کوي، لوپ که چېرې تاسو آن کړئ نو دغه اډیو کلیپ چې کله پای ته راسي نو بیرته بیا د سره شروع سي، پای ته راسي بیا به د سره شروع سي، بس تکرارېږي. به مثال زه به اوس راسي یو ځای به سلیکټ کړم. اوس که چېرې زه وغواړم مثال ډول یو ځای د انتخابوم، غواړم دا څو ځلې بس ما تکرار پلی کېږي نو فقط یو ځای انتخابوم، اوس راځم پلی کوم وګورئ، یعنې څو ځلې. او اوس که چېرې بیا زه لوپ آپشن بند کړم، اوس یې راسم وګورم، وګورئ چې کله یو ځلې پلی سو نو دوهم ځلې بیا څه کېږي، نه راته پلی کېږي تر څو چې موږ یې به خپله پلی نه کړو. بس وبدېږي پر هغه ځای. دا د لوپ آپشن کار دی. او دغه څه وروسته بیا لرو سکیپ سلیکشن. سکیپ سلیکشن بیا څه کار کوي، هغه داسې کار کوي که مو چېرې کوم وخت کوم ځای ښه خیر زه به یو بل دغه راخلاص کړم، کلیپ راخلاص کړم، ښه دا کلیپ. اوس دا کلیپ وګورئ په دې کې زه غواړم څه وکړم، یو برخه انتخاب کړم، دا مې انتخاب کړه. اوس که چېرې تاسو په کوم یو اډیو کلیپ کې کوم ډایلاګونه وي او په هغو کې وغواړئ په یو کومه صحنه یې وغواړئ چې ځینې ډیلیټ کړئ، مخکې له دې چې تاسو هغه ځای ډیلیټ کړئ نو په کټ څه وکړئ، راسي افلا هغه پریویو کړئ، افلا یې وګورئ چې آیا چې دا ساحه زه ځنې ایسته کړم نو په څه ډول سره دا اواز اورېدل کېږي یا په څه ډول سره به دا معلوم سي. نو اوس راځم یو ځای انتخابوم او دلته کلیک کوم د سلیکشن څخه بهر. نو اوس راځم څه کوم دا آپشن آنوم. اوس که چېرې زه راسم دی پلی کړم، تاسو غواړئ ورته ووایئ څه کېږي. وګورئ کوم وخت چې دې ځای ته پلی هیډ راورسېدلي نو دا ځای څخه تېر سو دلته راغلی. ولې یعنې زه غواړم دا ځای ډیلیټ کړم، نو مخکې چې ما نه دی ډیلیټ کړی، زه یې پلا غواړم چې پریویو کړم، واورم چې څه ډول سره دا ځای معلومېږي. ښه مخکې ځینې نور آپشنونه هم د دې پلی بیک کنټرول اوسیسو. که چېرې بیا تاسو راسئ وګورئ دلته وینډو منیو ده او دلته پیدا کړئ ټرانسپورټ. دلته وګورئ د دې تر څنګ دلته لاس وګورئ همدغه بټنونه بلته نور هم پیدا سي. دا هم دي خو دلته نور هم پیدا سول ستاسو د کار د اسانتیا په خاطر باندې. اوس که بیا چېرې تاسو راسئ کنټرول ونیسئ، دی کولی سي چې یوسئ بل ځای کوم بل ځای ته انتقال کړي، صحیح شو. اما که چېرې بیا زه کنټرول ونیسم نو بیخي به څه سي، بلکل به د دې ټولو څخه راته جلا وینډو جوړ سي، جلا منیو به راته جوړ سي، جلا فاینل غوندې به راته جوړ سي، بیخي به په دې کې نه وي
زه د کنټرول په نیولو سره بیا چې راته جلا سي دې څخه جلا سي بیا که چیرې کوم وخت موږ ملټیپل مانیټران موږ وسه کړي یعنې موږ کمپیوټر نه کېدای چې ستاسو کمپیوټر د 2 مانیټران وستوي بیا کولی شئ په یو مانیټر کې دا څپوي په بل مانیټر کې هغه اضافي ټوله ساحې څپه وکړي په هغه مانیټر کې درته ښکاره کړي نو دا رقم به ټوله فلی کړي دلته معین ټوله هغه اپشن دی عینا لکه څنګه چې هغه دی دا به هم هماغسې وي اپشنونه به وي صحیح شو زه بېرته دی کلوز کړم او دلته ځینې نور د کیبورډ شرکټونه ما په تېر درسو کې درته ښوولي وو چې دغه د پلی بیک کنټرول لپاره دی چې د فاست پریویو دی نیکسټ د دې لپاره دی چې هغه د چیش بټنانو ده د جې کې او ال بټن چې جې بټن څه کار کوي ال بټن که چېرې زه پرې کښېکاږم نو وګورو نو ماته به دا ویډیو اډیو پلی که چېرې زه کې ووهم نو څه به وسي دغه اډیو به ماته سټاپ سي اما که چېرې زه بېرته جې بټن ووهم نو ګورې پر شا به روان سي که کې وغواړم بېرته به سټاپ سي که ال ووهم یو ځلې او بیا یې ووهم نو تیز سي او بیا یې ووهم تر هغه به راتېز سي کې بېرته به سټاپ سي او جې 2 وارې 3 وارې چې دا هم د فلی بیک کنټرول ځینې مهم شرکتګانې دي صحیح شو نو دا هم بحث مرچې چې د پلی بیک کنټرول چې ډېر ساده شان بکښې کې و